بسم الله الرحمن الرحیم نن سرا د 10 نمبر سکوئر شارټ ټریک شیر کوم چې هغه نمبر په 5 باندې ختمي یې ان کی 25 سکوئر د دې طریقه باندې دا کوم چې لاس په 5 منشن چې د دې 5 سکوئر بولی کوي نو 5 سکوئر نصر راځي 25 نو لاونه شي کوم انسای دا چې موږ سر دی دلته 2 دلو په نیکس نمبر کې زرا ورکای نو د دې انسر راځي 3 دونی چې نو راځي بدلته لګوي دا د دې شي انسر ور پسې موږ سره د 35 نو بیا په 5 فرنډ شیر نو دا به موږ سره 25 او نو دله په نیکس نمبر کې زره ورکه نو دا موږ سره سره ځي 4 3 12 نو دا به موږ سره د دې انسر بیا د دې راځي نو دا موږ سره شو 25 نو دله په نیکس نمبر کې زره ورکه نو 5 4 20 نو دا شو د دې انسر بیا د دې ګورې نو 5 25 دله په نیکس نمبر کې زره ورکه چې 5 30 نو دا شو د دې انسر بیا دې پسې بیا موږ سره د دې 25 راغی د دې 75 سکوئر خبره کوم موږ سره سره 25 راغی دې له په نیکس نمبر کې زره پړکی 8 7 56 موږ سره دا دې انسر راغی داسې نور شارټ ټریکس از د کور لپاره تاسو دا چینل سکه سبسکرایب کړئ او فیسبوک پیج دې هم فالو کړئ. تھینک یو.